کله چې مریض روخان روختون ته مراجعه کوي د روخان روختون دروازې خولې کې مور ته دستشوی لګولې لاسونه به وینځي په شامپو سره بعد دغې نه به روختون ته داخلیږي د هغې تبه چیک کیږي د تبې چیک کیدو څخه وروسته که چېرته تبه نورمال حالت کې و نو بال له هغې ورته ضد عفونی دوا ورباندې پاشل کیږي په مریض باندې داخل د روغتون کې د کرونا د مریضانو لپاره مو 15 بستره او ځانګړی معاینه خانه یو پی ډي ځانګړی کړی ده او همدارنګه د کښېناستېدو لپاره مو ورته فاصلې ایجادې کړي چې د یو متر په فاصله کې به دی کښېني او کله چې دوی غواړي فارمیسي ته یا ریسپشن ته مراجعه وکړي نو هلته مو سرې کرښې علامې ورته لګولي چې د دې کرښې علامې څخه به دی نه مخکې کیږي او د روغتون ټول پرسونل ډاکټر صاحبان دي که نرسان دي هغې ته مو هغه لباسونه ورکړي دي چې هغه کله د کرونا مریضان ګوري چې هغې ته دغه مرض انتقال نه شي. موږ د روخان روختون ټول ډاکټر صاحبان دې ته ژمن یو چې په هر یو بیړني حالاتو کې د هیوادوالو خدمت وکړو.